بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران دوستانو. د دې په هیله چې ټول جوړ روغ او صحتمند اوسئ. زه بیا هم ډیر خوشحال یم چې د فوټشاپ یو بل درس تاسو ته وړاندې کوم. هیله ده چې تر اخره پورې موږ سره واوسئ او ویډیو وګورئ. ګران دوستانو، فوټشاپ را اوپن کوو. د نن ورځې درس په اړه باندې خبرې کوو. البته زموږ نننی درس چې دی ګران دوستانو په ډاچ ټول، برن ټول او سپنج ټول په اړه باندې دی. لومړی ډاچ ټول د دې په اړه باندې یو څو خبرې کول غواړم ګران دوستانو. ډاچ ټول دا په یو تصویر کې سپینوالی راوړي او برن ټول دا په یو تصویر کې البته توروالی راوړي او سپنج ټول چې دی په یو تصویر کې البته یو تصویر په ساده الفاظو کې درته ووایم، یو تصویر کولی شي چې په تور او سپین باندې بدل کړي، نو تاسو کولی شئ د سپنج ټول په واسطه باندې هغه بدل کړي. نو راځئ ګران دوستانو چې په یو تصویر باندې عملاً کار وکړو. لومړی به ډاچ ټول کار وکړو، بعد د هغې نه بیا برن ټولز کار کوو او د آخره کې بیا سپنج ټول کار کوو. ګران دوستانو، زه یو تصویر را اوپن کوم. البته دغه تصویر زه په ټولو کې ښه تصویر دی، دا مې په نښه کړی دی. لومړی دا تصویر لږ نږدې کوم او قلف د دې ځای نه ماتوم. د قلف د ماتول نه وروسته دې دپاره یو ګران دوستانو یو اضافي لایر اخلم او لایر چې مې کله واخیستل ګران دوستانو، زه راځم، تاسو وګورئ، زه په دې ځای کې خپل هغه کوم دندې چې ما نن غواړم چې تاسو ته وړاندې کوم هغه ترسره کوم. ګران دوستانو، لومړی تاسو وګورئ ګران دوستانو، البته زه دغه لایر انتخابوم او په دې باندې کار کوم. اول به تاسو داسې وکړئ چې مثلا په دې ساحه کې تغیرات را نشي او نور ساحو کې تغیرات راشي، ځکه بیا دا ساحه چې کله چېرته سپینوالی دې کې راشي نو بیا بده ښکاري. نو تاسو به دا ساحه انتخاب کړئ. د انتخاب نه وروسته داسې په دې شکل کې د پن ټول په واسطه باندې ګران دوستانو انتخابېږي. او که چېرته غواړئ چې ډېر ښه مخکې لاړ شي نو دا د آلټ په واسطه باندې دا قطع کې یو ټکه دې کې ولګوئ، یو ټک دې کې، او بالاخره په دې ساحه کې راشي دغسې یو ټک ولګوئ او دې ځای کې یو بیا رایټ کلیک وکړئ، میک سلیکشن انتخاب کړئ او فیدر ورته دوه انتخاب کړئ. صحیح دی، اوکې به کړئ. دا چې کله انتخاب شو، د انتخاب نه وروسته بیا به دلته راشي ګران دوستانو سلیکشن ته، او دا انورټس سلیکشن چې شفټ کنټرول آی شارټکټ دی، دا به تاسو غوره کوئ. د دې نه وروسته نو دغه کمانډ به تاسو اوس شی کوئ ترسره کړئ. زه راځم دا په دې تصویر کې سپینوالی پیدا کوم. تاسو وګورئ ګران دوستانو، کوم ساحه چې ما انتخاب کړی د هغې کې سپینوالی نه راځي، ځکه چې هغه انتخاب دی، هغه سلیکټ شوی دی. نو څومره چې سپینوالی تاسو کولی شئ چې راوړئ نو مشکل نشته. دومره بس دی، بیا دومره ښه نه ښکاري. اوس هم زیات شو، خو په هر صورت تاسو که چېرته بیا غواړئ ترسره کړئ نو سپینوالی لږ څه ورته کم کړئ چې بیا فیک ښکاره نه شي. نو ډېر کوشش وکړئ چې دغه وریځې هم سپین را نه شي، نو هم بیا ډېر ښایسته ښکاري. نو زه راځم بېرته سلیکشن انورټس کوم بېرته، او دلته په دې ځای کې د کنټرول بي نه استفاده کوم چې په دې ځای کې دغه د سوروالی زیات شي چې دا تصویر نور هم ښایسته شي. دا چې کله انتخاب شو دا بیا تصویر نور هم ځان سره مخکې کې
او د هر څه نه مخکې وروسته تاسو به کنټرول ډي انتخاب کې او بعد هغې نه بلر به ورپسې والئ بلر واخلئ او دا دغه ساحې چې صحیح نه ښکاري نو دا لږ څه بلر ورباندې ولګوئ اوس ګران دوستانو وګورئ دغه تصویر چې دی مخکې نه لږ څه سپینوالی پکې پیدا شو تاسو کنټرول زیډ اصلي حالت ته یې راوړئ ګورئ همدغسې تاسو کولی شئ ګران دوستانو په دې کې توروالی هم پیدا کړئ نو که چېرته غواړئ چې توروالی پکې راشي نو دلته به راشئ دلته برن ټول به اوس ګورئ زه دې کې توروالی پیدا کوم اوس وګورئ ګران دوستانو بیا به راشي سلیکشن انورس سلیکشن او په دې کې تغییرات راوړئ کنټرول وي انتخاب کې د کنټرول وي انتخابول نه وروسته د لیبس کې تغییرات راوړئ رنګ یې بدل کړي که په دې کې صحیح رانغی نو کنټرول یو پرس کړئ کنټرول یو پرس کولو سره بیا تاسو کولی شئ چې دې کې نور هم تغییرات راوړئ سچوریشن به ورله ورکړو بس اوس لږ څه صحیح شو لږ بیا مخکې کړو چون کنټرول ډي او بیا د بلر په واسطه باندې لږ څه بلر ښه ګران دوستانو او دې ته سوال کېږي په تصویر کې تور او سپین والی راوستل یا ډاچ ټول او همدارنګه برن ټول راځئ چې ګران دوستانو سپنج ټول وکاروو سپنج ټول لپاره یو بل تصویر را اوپن کوو تصویر چې کله اوپن شو بیا به له خیر سره زه به ورباندې عملیې ترسره کړم نو ګران دوستانو د دې لپاره باید چې هغه تصویر یو دانه به پیدا کړو چې دغه تصویر به انتخاب کړو البته دا تصویر به ښیي لږ به یې رانږدې کړو ښه ګران دوستانو دا به هم په غواړو چې د دې په داسې یو انتخاب واخلو چې ته غواړئ چې تاسو دغه سلیکشن سیده شي نو تاسو شفت انتخاب کړئ سیده سلیکشن باید ترسره کېږي د پن ټول په واسطه باندې ګران دوستانو ډېر ښایسته سلیکشن کېږي اوس به لږ څه فدر هم ورله ورکړو په مزه اندازه فدر ورله ورکړو اوکې کوئ اوس ګران دوستانو تاسو وګورئ چې زه په دې تصویر کې کار کوم البته زه دلته راځم دغه ټول عالم
او دا ساحه ورته سیاه سفید کوم یا تور سپین کوم وګورئ ګران دوستانو په دې تصویر کې څومره تغییرات راځي دې خواته نه کېږي ګوره انتخاب همدې له خاطره ما وکړو چې داسې یو ګټه ماته کوي ښه ګران دوستانو دا به کنټرول ډي او بیا دا لږ څه بېرته فوکس کومه چې لرې شي تاسو اوس وګورئ ګران دوستانو دا یو بغل تور او یو بغل سپین راځو دې دپاره به هماغه بل تصویر کې چې دندم ترسره کړم دې دپاره به همداسې بعضې کمانډونه دي ګران دوستانو یو د بل سره چې کار ونه کړي بیا تصویر صحیح نه جوړېږي او ډیزاین بیا پکې ښه نه ښکاري نو دې له خاطره یو کمانډ بل کمانډ سره کار کوو کنټرول بي دا کمانډ ډېر پکارېږي نو دې له خاطره زه بار بار کاروم همدومره اندازه بس دی کنټرول دی اوس تاسو وګورئ ګران دوستانو چې څومره ښه تصویر منظم جوړ شو ګران دوستانو دا اوس تاسو د نن ورځې درس تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم ښې چارې ښه وختونه او د ټولو امراضو مرضونو څخه په لرې او په امان کې اوسېږي خدای په امان په مخه شه